زړه میرات نه قلاریږي تا پسې هر وخت جړیږي یا خدایا دا به څه چلکیږي لالیه سخت ساړه مې کېږي غېږه پلستن کبا در پټه کمینه. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو قدرمنو اورېدونکو راغلي یو د حبیب ساجد صاحب تپوس لا. حبیب ساجد صاحب بیمار شوی او د دوی چینل هم دی شعور ډیجیټل. موږ سره چې کوم دی بل مردانو یو خاموش غوندې سندرغاړی هم ناست دی د هغې په مننه باندې د هغې په بخښنه باندې موږ باندې حبیب ساجد صاحب ډېر ګران دی زموږ د اوږدې مودې ملګری دی. د شاعرۍ خبر راغله نو حبیب ساجد صاحب راته وویل چې تاسو کسې لیکلي هغه راسره شریک کړئ لږ غوندې به زمونږ دا نارو ځپلي را ځپلي یو نو زمونږ طبیعت به په دې باندې لږ غوندې ښه شي. دغه ټپیزې دی حبیب ساجد صاحب ته او دې ملګري دواړو ته ډالۍ چې څوک په علاج مې نه پوهېږي څوک په علاج مې نه پوهېږي مرض مې ورځ په ورځ زیاتېږي څوک په علاج مې نه پوهېږي مرض مې ورځ په ورځ زیاتېږي زړه مې جانان نه نه صبرېږي ریبار مې غلی غلی کېږي لکه زما په سر چې یار رټلی وي او څومره ښایسته زما جانان دی څومره ښایسته زما جانان دی په خوی خصلت کې عالیشان دی په ما د خپله ځانه ګران دی په ما یې زر ځله احسان دی چې جانان خپل کلی پرېږدي او مال راځي نه جانان خپل کلی پرېږدي او مال راځي نه دا مینه سمه تماشه ده دا مینه سمه تماشه ده هم د فریب ډکه دوکه ده آغاز انجام کې عجیبه ده دیدن د خوار پټي غله ده نه به پرې موړ شي او نه به وتړې پنډونه دیدن د خوار پټي غله ده نه به پرې موړ شي او نه به وتړې پنډونه دا زړه میراث نه قلاریږي تا پسې هر وخت جوړیږي دا زړه میراث نه قلاریږي تا پسې هر وخت جوړیږي یا خدایا دا به څه چلکیږي لالیه سخت ساړه مې کېږي غېږه پلستن کا ما در پټه کمینه. لالیه سخت ساړه مې کېږي غېږه پلستن کا ما در پټه کمینه او دا بله ده چې ټوله د تن وینه نچوړ کی ټوله د تن وینه نچوړ کی جنگ دې په تن در مولا سوړ کی د هر چا زړه دې خدای تور کی رامداد دې دا ځلې خدای جوړ کی که دوباره په کوپر جنگ دې منډې شي رامداد دې دا ځلې خدای جوړ کی که دوباره په کوپر جنگ وي مړ دې شي نه جانانه بس کرا پخلا شه جانانه بس کرا پخلا شه سالو په سر مې خواله راشه دې زخمی زړه له مې دوا شه او که یاري کړې کاټلنګ ته راشه یاري کړې کاټلنګ ته راشه لارې دې تنګ یاران غېږ په غېږ ورځي نه ډېره مهرباني د حبیب ساجد صاحب بیمار هم دی او د دې چې کوم دی نو ډېر اوږد دور تیر کړی دی الحمدلله اوس هم تیری په صحافت کې په ادب کې او د ادب سره پښتو افسانه کې او د چې کوم دلته مجلاتي صحافت دی د جوش نوالې تر د وحدت اخباره پورې نو دوی چینل دی ملګري دغه سبسکرایب کی شعور ډیجیټل هغې باندې به هم تاسو ته انشاءالله تعالی موږ راځو وختن په وختن باندې او دغه سیزونه به تاسو شریکوو په هغې باندې به تاسو ته شعر هم میلاویږي په هغې باندې به تاسو ته انشاءالله تعالی د ادب دوستانو خلکو سره انټرویوز هم میلاویږي او دغه شانتې د عالمان فاضلانو سره به ناستې او بینډارونه هم میلاویږي تاسو موږ سره اوسئ چرته چې اوسئ چرته چې تاسو مخه وي الله مو مخه روانه لره الله مو خاط او اباد لره په دې وطن کې پوره پاکشته کا د الله په امان شعور ډیجیټل چینل یاد ساتئ.